کندهار هغه مهال ډېر شهرت ترلاسه کړ چې احمد شاه دراني د دې سیمې د واکمن په توګه وپېژندل سو. هغه په کال 1945 د کندهار نننی ښار جوړ کړ او هغه یې احمد شاهي ونوماوه او د اشرف البلاد لقب یې ورکړ چې تر اوسه هم په رسمي دفترونو کې په همدغه نوم یا دارالقرار په نامه یادې شي. تیمورشاه بیا وروسته د خراسان پلازمېنه له کندهار څخه کابل ته یووړله. ستا د عشق د وینو ډک سوه ځیګرونه، ستا د عشق د وینو ډک سوه ځیګرونه، ستا په لاره کې بایلي زلمي سرونه. تا ته راسمه زړګۍ زما فارغ سي، تا ته راسمه زړګۍ زما فارغ سي، بې له تا مې اندېښنې د زړه مارونه. د ډلي تخت هیروم چې را یاد کړم، د ډلي تخت هیروم چې را یاد کړم، زما د ښکلي پښتونخوا د غرو سرونه. د تلو ټلویزیون ګرانو لیدونکو، د های میدان تای میدان د خپرونې مینوالو، دا د لوی امپراتور او غازی احمدشاه بابا زیارت دی. د احمدشاه بابا په پارک د خراسان نوم په افغانستان ونومول شو. ګران افغانستان، د کرنې مالدارۍ اوبو لګونې وزارت